خو فخر زمان د 100 کالو شو، فخر زمان د 44 کالو شو ملګرو. دا زه نه وایم. نیوزیلینډ کرکټ ټیم په غټه دوره باندې پاکستان ته راورسېدو. کنګ بابر اعظم ټیم ته د شاداب کرکټ ټیم بیګا شکست ورکو او فخر پښتونخوا فخر زمان د 100 کالو شو او د هغه چې کومه برډې وه نو هغه پاکستاني چې کوم سټاران دي نو هغوی په کومه طریقه باندې منا وکړه. دغه ټول ډیټیل در سره په دې ویډیو کې شریک کوم. ښه ملګرو، د پاکستان او د نیوزیلینډ خلاف چې کوم غټ سیریز دی، اول ملګرو 15 T20 دي او بیا ورپسې 15 ون ډے دي. نو اولنی میچ چې کوم دی هغه به په 14 تاریخ باندې شروع کیږي. د دې T20 سیریز به په 14 تاریخ باندې کیږي. ملګرو تاسو ته پته ده چې نیوزیلینډ کرکټ ټیم پاکستان ته راغلی، دا هغه نیوزیلینډ کرکټ ټیم دی چې د سیکیورټۍ بهانه یې جوړه کړې وه او تلي د پاکستان نه. هغه سیکیورټۍ چې کومه بهانه وه ملګرو نو هغه خو بیا دوی خپله پیمانتیا وله چې او زموږ نه ډېره غټه غلطي شوې ده چې موږ د سیکیورټۍ چې کومه مسله ده هغه موږ مخې ته راوړې وه او بیا د پاکستان په شانتې سیکیورټي دا خو څوک هم نشي ورکولی. که چېرې څوک ورکوي نو ما ته دې په کمنټس کې ووایي واحد یو بنګلادیش چې کوم لیګ و نو محمد رضوان چې کله بنګلادیش ته لاړی نو په هغه پسې خصوصي هلیکاپټر راوستی او محمد رضوان یې پکې بوتلی و. د هغې نه بعد که داسې سیکیورټي د پاکستان نه علاوه څوک هم ورکولی شي نو ما ته په کمنټس کې ووایئ. دې سیټ کې تاسو سره ویډیو چلومه دا خو غالبا چې زړه ویډیو ده خو داسې قسم سیکیورټي څوک ورکوي. پاکستان زنده باد. ښه ملګرو، بیګا چې کوم میچ شوی دی د شاداب او د کنګ بابر اعظم خلاف نو ملګرو په هغه میچ کې شاداب چې کوم ټیم دی نو هغې ګټه ترلاسه کړې ده. یو پریکټس میچ بیګا شوی دی خو ډېر بهترین میچ شوی دی. بابر اعظم د ځان سره هغه ټول تکړه تکړه کسان یو سیټ ته کړي ځکه ملګرو چې د کنګ بابر اعظم په ټیم کې احسان الله ډینجرمین، زمان خان تاسو ته پته چې هغه یار کړي ولي او بیا شاهنشاه آفریدي دغه هم د کنګ بابر اعظم په ټیم کې خو د 158 رنز ټارګټ چې کوم دی ملګرو نو هغه د شاداب ټیم هغه په څو اوور کې راواړو ملګرو په 19.3 اوور کې. بابر اعظم ملګرو یو ځلې بیا ډېر بهترین بیټینګ په بیګاني پریکټس میچ کې کړی دی. 46 رنز یې غالبا چې کړي دي. بل پکې داسې څوک ښه نه دی چلیدلی او دې طرف ته ملګرو څوک سایم ایوب بیګا په 33 بالو باندې 50 رنز کړي دي او د شاداب چې کوم ټیم دی نو د هغې په ګټه کې اهم کردار ادا کړی دی. شاهنشاه آفریدي، زمان خان او ډینجرمین احسان الله. بیګا ملګرو شاهنشاه آفریدي 3 وکټ اخیستي، زمان خان 2 وکټ اخیستي دي او ډینجرمین احسان الله هم 2 وکټ اخیستي. نو میچ ډېر زیات مزیدار خپل مینس کې راغونډ شوي وو. د کنګ بابر اعظم د ټیم اوپننګ چا کړی ملګرو؟ کنګ بابر اعظم او محمد حارث. بل طرف ته د شاداب کرکټ ټیم چې کوم نو د هغې اوپننګ چا کړی ملګرو؟ هغې اوپننګ محمد رضوان فخر پښتونخوا او شان مقصود. نو تاسو څه وایئ ملګرو؟ ځکه چې دې طرف ته محمد حارث هم کیپر دی او د بل طرف ته محمد رضوان هم کیپر دی. نو آیا څوک به ډراپ کیږي او څوک به په دې میچ کې لوبیږي؟ کمنټس کې موږ سره خپله رایه لازمي شریک کړئ. پاتې شوه ملګرو خبره د فخر پښتونخوا، فخر مردان، فخر زمان. د هغه پرون سالګیره وه. ټولو کلاړیانو چې کوم مینه محبت سره د هغه برډې مناو کړې ده نو موږ پښتنو له هم پکار دي چې موږ فخر پښتونخوا، فخر مردان، فخر زمان له د دغې سالګیرې مبارکي ضرور ورکو. خو فخر زمان د 100 کالو شو، فخر زمان د 44 کالو شو ملګرو. دا زه نه وایم، دا محمد حارث وایي. څنګه تاسو ته مه وایئ چې په ډېر ګپ شپ باندې او په ډېر مینه محبت باندې په خپل مینس کې هغه هیپي برډې منا وکړه. محمد حارث پکې د مذاق په طور باندې دا خبره وکړه چې فخر زمان چې کوم دی نو هغه د 44 کالو شو. 44 وا چې کومه سالګره ده ته ډېر زیات مبارک شي. خو فخر زمان یې بیا په دې خبره باندې مجبوره کړو چې هغه په خپله خوله باندې دا الفاظ راوړل چې یاره زه ګوره د 44 کالو نه شومه، زه د 23 کالو شومه. نو دا چې کومه 23 وا سالګره وه ملګرو نو هغه د پاکستان کرکټ ټیم سټارانو ډېر په مینه محبت باندې منا وکړه او هغه چې کوم د هغه هسټري ده هغه یې په سکرین باندې وکته. په هغې کې ملګرو د PSL میچونه هم فخر زمان چې کومه سینچري والې وه، بیا فخر پښتونخوا، فخر مردان، فخر زمان چې د انډیا خلاف کومه سینچري وهلې وه ملګرو نو هغه به په تاریخ کې د ساتلی کیږي ځکه چې د چیمپئن ټرافۍ
دغه سینچرۍ څه چل کړی د انډیا غوندې مضبوط ټیم پاکستان ورله شکست ورکړی او د هغوی غرور یې په خاورو کې ملاو کړی د چا د وجې د فخر پښتونخوا فخر مردان فخر زمان د وجې نو دغه سالګرۍ د ورته ډېر زیات مبارک شي الله دې ورله ډېر زیات عمر او ژوند ورکړي چې د دې ملک د پاکستان کې ټیم خدمت وکړي کمنټس کې موږ سره خپله رایه لازمي شریک کړئ چې کوم خبر په تاسو باندې ښه ولګېدو ویډیو به شیر کوئ د څه د وجې د فخر پښتونخوا فخر مردان فخر زمان د وجې چې هغه سالګره ده او ټولو پښتنو ته د سالګرې دغه خوشحالي ورسي چېرته مې الله مخاد آباد او خوشحاله ساته اخره کې یو واز پاکستان زنده آباد مسلمان زنده آباد تل دې وي آباد دې وي زموږ وطن پاکستان دې وي مسلمان دې وي د لوی الله په امان